السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه یم سناالله خان او تاسو ګورئ زما د یوټیوب پیج په چینل باندې ټیکسانا چې په یوټیوب باندې څنګه پیسې ګټئ او څنګه ویډیوګانې ورکوئ. نو راځو موږ اوس دې باره کې ویډیو جوړو چې بس یوټیوب کې تاسو ویډیو ورکړه په هغې باندې تمنیل نشئ ورکولی. هغې طریقه اوس یوټیوب سټوډیو بیټا چې کوم دی هغې کې طریقه ډېره لږه مشکله غوندې ده. نو مخکې چې کوم یوټیوب کلاسیک کسټمایز یوټیوب هغه چې کوم وایي کې اسان و. نو اوس فرسټ موږ راځو ګوګل کروم ته. زه تاسو ته لومبی شو کومه چې یاره زما په دې ویډیو باندې تمنیل نشته. زما خپل چینل کولاومه. تاسو دې ویډیو کې ښیم درته چې یاره په دې یو ویډیو باندې تمنیل شته او په دې بلې باندې نشته. په دې لومبۍ ویډیو باندې نشته. نو دا واپس ختم کړو. موږ به لاړ شو پلی سټور ته. پلی سټور ته چې لاړ شو دلته به یوټیوب سټوډیو انسټال کړو. یوټیوب سټوډیو ډېر اهم شی دا به سرچ کې ورګوره. دا ما مخکې نه انسټال کړی ملګرو. دا ګورئ دا دلته نوم ډایرکټ اوپن کولی شو. زه به لاړ شم دا به اوپن کړمه یوټیوب واي ټي سټوډیو. دلته به کلیک کړو. واي ټي سټوډیو م کلیک کړو نو دلته ښکته راشئ. دې کې به خپل هغه جیمیل آی ډي کوم چې ستاسو یوټیوب چینل پې جوړ شوی نو هغه چینل به دې کې کولاو کوئ. زما دا پکې مخکې نه کولاو شوی. نو ویډیو باندې به کلیک کوئ. دلته چې په ویډیو م کلیک کړو دا لومبۍ بره ښکاري دا پینسل غوندې نشان دا پین دا به کلیک کوئ. چې دا م کلیک کړو ایډیټ تمنیل په دې ویډیو باندې به کلیک کوئ. دلته م کلیک کړو نو ښکته راشي دا ګوره غټې لیکلي کسټم تمنیل دا جمع نشان چې کوم وړوکی. دلته اوس تاسو چې کوم تمنیل جوړ کړئ نو هغه به د خپلې خوښې دا تمنیل به مخکې نه جوړ کړئ نو کلیک کوئ به هغه او سلیکټ بره چې کوم سلیکټ راغلی دغه به کلیک کړو او اوس به سیو ووهو. سیو به کلیک کړو. نو ملګرو تمنیل پې ولګېد. اوس چې واپس لاړ شئ او دلته بله خبره دا هم ده چې دا پنسل به کلیک کړئ. دلته ټایټل کې هم ایډیټینګ کولی شئ. دې ځایونو کې نور پکې څه لیکولی شئ. ډسکرپشن کې هم نور څه لیکلی شئ چې څه پکې لیکئ د خپلې خوښې. دغه شان ټیګز هم پکې ورکولی شئ. دلته دې ځایونو کې ټیګز ورکولی شئ. واپس به دا سیو کړو. دا الریډي سیو شوی دی موږ سره. جی نو موږ واپس راځو یوټیوب طرف ته. خپل تمنیل چیک کوو چې تمنیل پې لګېدلی که نه. بره به کلیک کوو خپل وړوکی تصویر چې کوم دی یور چینل به کلیک کوو. دا ګورئ په ویډیو باندې تمنیل ولګېد. ډېر اسانه طریقه ده. بس دغه طریقه وه د تمنیل او دې کې نور څه شته نه. او نور چې کوم دې کې نور څه د هغې نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم.